بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تاسو د نن درس د سین محاسبه ده او د بل هم د لنډکور یا لنډکور لنډیوز نه سین پیدا کوو او بل هم د لانګ پلوپت اوږد مسیر د هغه پیدا کوو. مخکې هغه نه چې هغه پیدا کوم یو کار چې موږ نه تېره ورځ پاتې شو کله چې موږ تاسو واټر شیډ ایریا همداسې ډرینیج لاین دا ډرینیج لاینونه در وباسو، نو دا یعنې دا یو بخش د کار چې کله موږ تکمیل کا نو باید دا په دې دپاره چې دا موږ په راپور کې ځای په ځای کړو نو دا باید لی اوټ کړو. د دې باید اول دا په لی اوټ کې واچوو چې همدې لی اوټ د مخې بیا دا موږ په راپور کې ځای په ځای کړو. د دې دپاره په لی اوټ کې کولی شو پروټریټ یا هم لنډسکیپ نظر نقشې ته شکل انتخاب کړو. دلته لنډسکیپ شکل به ښه راشي، نو دلته موږ لنډسکیپ شکل ورته انتخابوو او F4 ورقه کې پرینټ کړو، پرینټ PDF. دلته هم لنډسکیپ تر دې اندازې پورې دلته سکیل برابریږي. دغه سکیل په داخل کې چې کوم زوم ان او زوم اوټ دی چې هغه د دغه مینو د لیارې دا زوم ان او زوم اوټ دا په داخل کې زوم ان او زوم اوټ کا او دا د لی اوټ مینو دا بیا برون زوم ان او زوم اوټ کا کنه، لکه فرض کړه ټوله مکمله صفحه زوم ان او زوم اوټ کی دا بیا په داخل کې دا کار کا دا زوم ان او زوم اوټ. اوس فرض کوم موږ دا زوم انتخابو په داخل کې چې دا په دغه اندازه باندې وښیه. دا اوس دلته هغه سکیل که موږ تاسو یو ثابت سکیل وښیو اوس 40,000 دی، که دا زه 50,000 باندې وښیم بیا ګورم په کومه اندازه یې ښیي. 4,08,000 دی که نه، دا زه ورته یم دا 500,000 سکیل باندې وښیه. ګوره په دې سکیل دا سکیل اوس ورته ثابت سکیل دی او کولی شي سکیل هېڅ په نظر کې ونه نیسي، دلته ونه لیکي، خو سکیل یې دې لپاره ښه دی که غواړې دا سکیل دلته هم وښودل شي نو یو ثابت سکیل صحیح دی، او که سکیل یې د نه وي په کار دلته یې نه راوړې بیا ضرور نه ده که صفحې ته اجسټ کړي هم صحیح دی. او دلته چې کوم شیان ضرور دي هغه باید موږ راوړو چې دغه نه یو ډرینیج لاینونه دي هغه خو دلته تیار راغلي دي موږ آن کړي دي که نه ډرینیج لاین دی. بل هم همدا بسین یا واټر شیډ ایریا ده دا په مختلفو شکلو ښودلی شو، که په دې شکل وښیو هر شکل چې ښه رسي ښه ښکاري په هغو باندې ښیو. لږ د دې ته مخکې ټرانسپرنسي ورکړې وه هغه که بېرته ترې لرې کړو یا یې کمه کړو. دې شکل ډرینیج لاین شو، ریور نه ښیو. ډرینیج لاین دا سټیم په نامه دی که نه، بجټ پوینټ دی، برج پوینټ او دا یو راستر دی فیل بنو. دغه دا یا دلته نمونه ور اصلاح کوو چې وروسته هلته موږ ته صحیح نوم راشي. اول ته هم ایډیټ کړلی شو بیا وروسته په لیجنډ کې که دلته نوم اصلاح کوو بیا هلته ضرورت اصلاح ته نشته او عمل ته هم اصلاح کولی شو.
نو دا هم چې کله وکړل دلته رسو انزرټ مینونه د دې دپاره ټایټل انتخابو ټایټل کې ورته لیکمه چې سرخاب برج watershed area watershed and streamlines داسې هم کولی شو چې د اضافي سټریملاینونه پاک کړو ته خالي به هم د هغه په ایریا کې چې دی د ډرینیج لاین په ساحه کې بسین په ساحه کې هغه پرېږدو نور پاک کړو هغه ته بیا رسو کلیپ د کلیپ نه استفاده وکړو جو پروسیسینګ کلیپ فرضاً زه انپوټ فیچر د موږ چې دي سټریمونه دي سټریم دی کلیپ د څه شي په اساس کړو کلیپ د بسین په اساس کړو د دوم محرو کې ورته باید بسین انتخاب کړو دغسې چې ځینې وخت هغه مصروف شي بندېږي ځینې وخت بسین انتخاب کړو دلته هم سټریم کلیپ اوس صحیح دی دا نوم یې اوس دا سټریملاینونه موږ ته په همدې ساحه کې کلیپوي هغه نور هغه به پروسه به روانه وي بل چې د ټایټل هم وکړو بل ټکس ځینې لیکنې که ورته کړو دا هم خلاص شو سټریم بندو سټریم کلیپس پاتې کېږي خالي په همدې ساحه کې ګوره په دې ساحه کې چې کوم ډرینیج لاین نه دي یو شی چې ما پرون درته ویل چې دغه پوینټ موږ وړاندې ایښی څه ناڅه هغه بل سټریم هم کې راغلی هغه سټریم دغه سټریم دغه باید نه وای راغلی دا چې دلته کېښول شي دا پوینټ لږ مخکې دلته دغه ساحه بیخي صحیح ده دغه ساحه چې داسې راغلی که دلته دا پوینټ په دغه ځای کې هم وای بیا هغه سټیم نه ورسره تله ښه خیر ته پروژه خو موازي کاروي ته بیا لږ داخته کېږي اوس ځینې نور شیان موږ راوړو فرضاً دلته ورته لیکې هغه ورته انزرټ کوي نارت ارو همداسې سکیل بار هر سټایل چې ښایي
اسکیل لپاره واحدات هغه انتخابوي کیلومتر افتر بار صحیح دی دلته هم هغه ورته انتخابوي نور دا سیټینګ صحیح دی کیلومتر بل هم انزرټ نه لیجنډونه راوړو همدغه چې کوم شی موږ دلته راوستلي فیل همدا راستر ایریا ده که نه سنپ پور پوینټ همغه برج لورو در لرې کوو دغه په ځای هم دا برج پوینټ لیکو صحیح دی برج پوینټ سټریم کلیپ خو موږ هم د سټریمونه شول ریور هم بیا نه دی په کار هلته که هغه و هغه هم لرې کوو ریورز باسین صحیح دی هم دا واټر شیډ دی که نه دا هم راستر شو لیجنډ په نوم دې راشي بارډر نه ورکو یا بارډر هم ورکولی شي یا د دې نه تېرېږي همدا ساده ښکاري دا شو صحیح ده یو شی چې ما درته وویل دا اوس هم ایډیټ کولی شئ چې هغه د دې بعضې نامونه دي لکه فرض که برج دې ته کولی شو برج لوکیشن ولیکو دې ته سټریم کلیپ یا سټریم لاینز ولیکو باسین ته واټر شیډ ولیکو فیل راستر ته خالي راستر ولیکو یا هغه ورته ولیکو توپوګرافي دا به اول ایډیټ لپاره کنورټ کړو ګرافیک شکل ده او اوس به ان ګروپ کړو چې کله هم ان ګروپ کړو جدا جدا شول اوس بیا که غواړو په دې کې ایډیټ وکړو دا به بیا ان ګروپ کړو چې خپل منځ کې هم ان ګروپ شي اوس به دا پراپرټیز ته راشو برج لوکیشن ورته ولیکو دې ته هم ان ګروپ کوو یې لیکو سټریم لاینز باسین هم صحیح دی که واټر شیډ ورته لیکو هم یا کاچمنټ area data liku raster dem dim شکل دی کنه حوالیه صحیح ده دومره اغلی دی دا انتخابهامه و دیتا گروپ بیامه دا جور شو
نور هر څومره کار مو وغواړو دې کې کولی شو. اوس دا پرنټ کوو، دا چې کله پرنټ کوو به بیا کولی شو دا په هغه کې ځای په ځای کړو، مونوګراف کې. ته یو بل کار کړلی شي ښه، سټریمونه کم وښایې. دا سټریمونه بیخي زیات دي، ښه نه ښکاري، بل ضرورت هم نشته ځکه موږ خو محاسبه د پلا دپاره کوو. نور سټریم لاینونه که چېرته داسې وي چې ته سرک دپاره کار کوي چې هلته هر ځای کې سټریم لاین پلچک وي که نه، هلته بیا ډېرو سټریم لاینو ته ضرورت دی، دلته نشته. نو بیا څه ډول کار کولی شیان په کله چې موږ او تاسو په هغه کې کار کوو مخکې میپ الجبرا کې سپیشل انالایز ټول کې په میپ الجبرا کې موږ راستر کالکولیشن کو، موږ لوی ته فلو اکامولیشن هم لوی ته 0 ونیوه کوم 200 ونیوه. دا عدد ورزیات که 15,000 که شاوخوا، بیا د هغه کم رسي سټریم لاین نه، بیا هغه کنورټ که هغه ته پروسه هم هغسې ده ښه، مخکې به دا کم راشي بیا لږ ښه ښکاري. اوس دا بیخي ډېر دي چې هغه ایریا هغه سمه نه ښکاري، یا که څوک کم شي. او پوینټ به هم لږ داخته راوړی وي دلته، صحیح ده، چې هغه بل رود کې را نه شي، کابل رود، صحیح ده. نو دا واټر شیډ ایریا پیدا کولو. اوس د دې په امتداد موږ او تاسو کچمنټ ایریا پیدا شو، اوس سی ان پیدا کوو، همداسې لانګ فلو پات پیدا کوو. لانګ فلو پات پیدا کولو دپاره د هغه نه استفاده کړو. دلته په دې سټریمونو کې ډېر بیروبار دی ښه نه معلومېږي. سټریم زه لرې کومه او د اولوني دا هم لرې کوم، فلو اکامولیشن نه استفاده کړم. فلو اکامولیشن کې موږ ته هغه اولونه هغه ډېر ښه بکت یو دوه مسیره موږ ته ښایي، او د بسین شکل زه بدلومه چې واضح معلوم شي. دلته هم یو ترانسپرنسي ورکوو چې په دې شکل، او که دا معکوس زه وښایم په تور او سپین د دې زه معکوس وښایم. همدا حالت مخکې هم و، اوس باید دغه حالت وښایي که نه، اوس معکوس شو. ګوره دغه
اوږد مسیر ته ټوله دغه دی نو دغه مسیر دوه طرفو تللی یو دلته راغلی د مسیر او بل هم دلته تللی که نه دا چې ښه معلوم شي د conversion convert کوی from raster to polyline raster flow accumulation فلو اکومولیشن روسانه کې هغه باید اول مپ الجبرا باندې شي دا به دلته موږ بیا تکرار کوو مپ الجبرا سپیشل انالایز ټول raster flow accumulation لوی ته لاس زره سایده دا شل زره کوم چې سوال هغه دلته هم شل زره ورته لیکم چې بیا تانه دا اشتباه نشي دا اوس چې بیخي کنارت هم نه کړو خپله موږ ته دا سټریمونه په واضح ډول ښایي دې شکل ګوره موږ ته هر سټریم ښایي او که دا کنورټ خو نور هم واضح کېږي from raster to polyline raster هم دا دی value دا هم streamline okay دا په دې رود کې اوس مختلف هغه دي سټریمونه دي که نه هر یو مختلف طولونه لري موږ تاسو ته ټول اوږد طول په کار دی که اوږد طول به ته ګورې چې په کوم طرف باندې د دې طول اوږدوالی زیات دی که نه دا به اول د ظاهري ورته ګورې چې دا کوم طرف ته دی هر طرف چې زیات و که نه هغه موږ تاسو هغه نیسو لانګ پلوفت نیسو فرضاً دا زیات دی دا بالاخره دلته راسي دلته دې ساحه کې ځکه نه دی رسم شوی چې ما هغه نظر سیم ډیفینیشن ته هغه ساحه هغه کمیږي د 100,000 نه موږ 100,000 ورکړی که نه دلته نه دی خو دا کولی شو موږ د هغه نه هم بیا ونیسو فرضاً د
اکومولیشن دلاره کم ستریم نفل راستر اوس په سټریم کې هم چې ته ورته وګورې دې ته ادامه ورکولی شي پوهېږې دا ته کومه ځای ادامه لري که نه که زه اوس دا باسین لرې کم په دې ځای کې دا لوړې ژورې ډېرې نه ښکاري دا کوم هغه اخیستل شوی لو اکومولیشن فیل دغه فعال دی دا لرې کوم زه اوس دلته درته معلومېږي تقریبا دا داسې ادامه لري په دغه ساحه کې تر دې سرې ساحې پورې رسېدلی دی که نه دغه ساحې پورې نو د دې ساحې نه موږ باید د سټریم ادامه ورکړو بالاخره تا اخره پورې نو هغه چې تر ټولو اوږد سټریم دی د شروع نقطې نه دې خوا نه باید ادامه ورکړو که د هغه بلې خوا نه ادامه ورکړې هلته غلطۍ ځکه هلته خو د یو آخر کې یوه شاخچه ته جوړېږي د هغو نه ته دې خوا ته چرڅې زیاتو شاخچو تقسیمېږي د دې خوا نه چې بېرته هغو طرف ته ځې هلته به یو ډاون سټریم آخري یوې نقطې ته رسي دې خوا باید پرې ورشو د دې دپاره اول رڅو په ما خپل فولډر کې هلته یو هغه جوړو دا دی په دې سرخاب داخل کې یا هم د جایز کې که شپ فایل واخلو یو پولی لاین جوړو دې ته لیکم لانګ فلو پات polyline د څلوېښت کوردینات دي دلته هم ایډیټور کې سټارټ ایډیټور ته یم continue long flow path دا د دې ځای شروع کېږي ښه ادامه پیدا کېږي د دې دپاره بله طریقه هم داسې شته چې ته غواړې ډېر دقیق کار وکړې ټراس نه به استفاده کړې ټراس کې چې دلته هر ځای کلیک وکړې ګوره خپله ټراس کېږي زه غواړم په دې کلیک وکړم ګوره دا ټراس کېږي ته دې زه دلته بیا باید کلیک وکړې چې د دې نه بیا ونوځې ښه سر نقطه یې بنده شي بیا دې کلیپ کومه داسې ادامه ورکړو ته زه درځم دلته په یو کټ په یو شي کې اشتباه نه شي چې په لاندې طرف لاړ نه شي دلته بېرته داسې ادامه ورکړو اوس دغه هغه ته ضرورت نشته د لرې کم چې موږ دواړو رنګونه سره دي که غلطېږو په دې شکل ګوره واضح معلومېږي دا ظاهري ګورو چې په صحیح لارې روان یو لږ چې زوم اوټ کې خپل نه معلومېږي
دا که داسې خپله کلیک یو ځای کلیک وکړې لرې لرې هسې هم کولی شي خو لږ به د دقت کم وي ځکه چې کیدای شي ډېرې کچګردۍ پکې رانه شي که نه او که داسې په ټرس باندې ولاړ شي په دې کې دقت زیات دی خط دلته پاتې شو که نه ځکه چې دلته کچګردۍ کې بعضې وخت چې ماوس هماسې ورته تاو نه کړې خط مخکې نه ځي داسې ادامه ورکوو دې ته دلته د لانګ فلو پات نه د سټریم اوږدترین سټریم یعنې د هایدرولیکي نګاه نه اوږد سټریم هغه چې د اوبو اوږده لیارې طی کړې اوس کیدای شي کوم داسې په اوبو لیارې ته ونه ګورې مستقیم شکل یې اصل کې تر دې نه بل وي چې هغه لیارې اوږده وي لیکن دا د هغه نګاه نه ده هایدرولیکي طول موږ په نظر کې نیسو مایل هم د هایدرولیکي طول ته بیا موږ په نظر کې نیسو د دې موږ چې کله طول پیدا کړو بیا په دواړو نقطو کې په شروع په پای کې د دې مایل الیویشنونه پیدا کوو هغه د الیویشنو تفاوت شه دی هغه په طول باندې تقسیموو هغه موږ ته مایل کیږي ښه د الیویشن تفاوت څه نه پیدا کوو الیویشن خپله د هغه نه پیدا کوو د ډیم نه په شروع په آخر کې هغه ته ګورو ډیم ته د ډیم الیویشن موږ ته هغو ته ډیم خو هر سیل یو الیویشن لري که نه نو مربوطه ځای کې الیویشن اخلو نو د هغو تفاوت پیدا کوو هغه په دې هغه باندې تقسیموو تر څو موږ ته ګوره تر دې نقطې پورې ورسېدو صحیح ده دلته ورته فینش سکیچ ویمه اوس دا طول اتومات دلته موږ ته طول ښکوي که نه و کالکولیټ کولی هم شو دا اډ کوو خو مخکې دې نه باید دا سټاپ کړو سټاپ او سیو یې کړو سیو اوس باید یو زه فیلډ اډ کړم فرضاً د لینت په نوم باندې صحیح ده ډوبل ورته انتخابوو ځکه د محاسباتو لپاره دا باید ډوبل انتخاب شي ښه دې ته کالکولیټ جیومتري وایم یس په کیلومتر مربع زه لینت پیدا کوم او واحدات مې تساوي کیلومتر په کیلومتر طول باندې که نه اوکې یس 1.1 کیلومتر لینت شو صحیح ده دا موږ دلته په دې دپاره هم شیټ هم جوړ کړی د ټي سی ټي ایل په نوم هغه په دې پروژه کې شته دی ښه ټي سی ټي ایل زه در کاپي کوم دا به نن دلته واچوو ځکه لانګ فلو پات یا د اوږد مسیر د موږ ته د هغه د محاسباتو دپاره په کار کېږي د ټایم اف کانسنټریشن او د لګ ټایم د محاسبې دپاره ټایم کانسنټریشن دپاره او لګ ټایم بیا خپله د هغه نه پیدا کېږي د ټایم اف کانسنټریشن نه نو دا پیدا شو طول پیدا شو دا دلته رسو چې دا څو دی 1.311 د کچمنټ ایریا مساحت هم ورته لیکو هغه څو د کچمنټ
3,340.55 3,340.55 اوس دلته سلوپ پیدا کوو په سلوپ کې باید دواړه د شروع او د پای الیویشنونه یو د بل نه منفي کړو دا د بلې پروژې د موږ دا خلو د همدې ځای نه چې په شروع کې هغه څومره دی په ختم کې او په پای کې الیویشن څومره دی ګوره د الیویشن باید د هغه نه واخلو د سټریم فل راستر نه ګوره دغه ساحه ده دا په دې پیدا کوو په آیډنټیفایر باندې که خپله دې په خانه کلیک وکړي د سنپ خانه دی دې په څنګ کې دلته د سنپ ګلو سنپ 515 ده په پای کې 515 صحیح ده دا د مخکیني پوله د دې نه لږ لوړ و 15 اتیا و که نه د 15 تقریبا یوه ساحه ده هغه د دې نه لږ پورته طرف ته دی که نه یو 200-300 متره ښه اوس بله ساحه په هغه کې پیدا کړو د شروع په نقطه کې دا د پای نقطه و د پلس ساحه بله د شروع نقطه ده چې هغه د سټریم لاینونه کلري که موږ ته خپله معلومیږي دا کومه ساحه دا ساحه ده که نه دې ځای سټریم لاین ادامه لري دې ځای درې زره او 230 اوس دا دواړه د بل نه منفي شوي تقسیم په یو زرو شوي بیا تقسیم په دې شوي په زرو ځکه تقسیم شوي چې دا 1 کیلومتر ته اوښتي بیا په دې هغه ته شوي چې دواړه واحد یو شی شي که نه نو هغه سلوپ یې شو 0.013 یعنی که هغه کیلومتر د تبدیل نو که دا په کیلومتر دی او دا د موږ تاسو د الیویشن تفاوت په متر په کیلومتر غلط رسي که نه نو یو په زرو تقسیم شوی چې دواړه کیلومتر ته بدل شي بیا هغه په هغو تقسیم شوی بالاخره 0.013 د دو سلوپ راغلی مایل ښه بل شی چې هغه د ټي سی یا ټایم اف کانسنټریشن پیدا کول دی هغه د همدغه دریو شیانو په نظر کې نیولو پیدا کېږي دلته سټیشن آی ډي ده فرض که دا اوس موږ تاسو دا د نظر هغه ته چې په کوم آی ډي کې د برج په کوم هغه کې د سړک په کوم روډ سټیشن کې دی هغلته یو هغه ورکول کېږي په 2 کیلومترۍ کې دی موږ اوس د روډ څه کار نه لرو دلته کولی چې دا بیخي لرې که سټرکچر نیم یا روډ نیم ورته هغه نوم ورته ولیکه برج نیم دلې ورته ولیکه د هغه برج سرخاب برج او دا ټایم اف کانسنټریشن دلته څو فورمولونه دي ښه چې موږ معمولا په کرپچ وینټورا پاسیني دې دریو باندې د کرپچ باندې هم دم دومره استعمال نه لري دا د کوچنیو کچمنټ اریاو دپاره دی د 1 کیلومتر حتی بعضې وایي چې دا په افغانستان کې د استعمال وړ هم نه دی خو د هغه دپاره د دغه دوه نه استفاده کړي د وینټورا او د پاسیني نه خو فورمولونه باید ځان پوه کړو کرپچ هم چې دی طول پر سلوپ تقسیمیږي په دې ضریب کې ضربیږي دلته ایریا په سلوپ تقسیمیږي په 2.2 کې ضربیږي اجازه لري
دلته هم لینت او ایریا ضربیږي په سلوپ تقسیمیږي چې دا فرمولونه هم دلته په همدې شکل په هماغه شکل دلته لیکل شوي ګوره دې شکل لیکل شوي د هغه د لانګ فلو پات دی که نه لکه دلته چې دی ال پر اس باید تقسیم شي که نه ال دی اول په زرو کې ضرب شوی چې په متر بدل شي دا واحدات په متر دي بیا تقسیم دی په جذر دی هغه کې دی که نه اس تقسیم دی په هغه باندې د دواړه په جذر کې دي که نه اف 24 یعنی سلوپ باندې په سلوپ تقسیم دی بیا دواړه په جذر دی 0.5 کې دي ضرب هم دی د شپېته ډبل په کرپیچ کې ګوره دا ډېر کم راغلی د 428 د دقیقه باندې ځواب رسي ښه دقیقې راغلی په وینټورا کې دا بیا هماغه فرمول 0.2 شپېته دی دغه فرمولونه بیا نظر واحدات ته فرق هم کو که دغه ضریبونه یې فرق کو فرضاً بعضې خلک کې په میلیمتر په ځای یا کیلومتر مربع په ځای هکتار لیکي متر په ځای فوټ دا بیا تغییر کو دا ښه ضریبونه یې د ما څه بل هغه هم شته بیا زه درښیم نو هغه بیا لږ فرمولو ته یې فرق ورکړی هکتار او د هغه دي کې متر کیلومتر په ځای متر دی هغه په ځای هکتار دی کیلومتر مربع په ځای دا که وګورو دا هم هماغه فرمول دی چې دلته ایریا ای په هغه تقسیم شوی په اس او جذر یې نیول شوی په 0.2 شپېته کې ضرب شوی دا دی بله هم پاسیني دی خو دلته پاسیني وینټورا دا دواړه ډېر د استعمال وړ دي او لویه کچمنټ ایریا دپاره هم دونه استفاده کېږي په دې دواړو کې شر یو کوچنی وابه نیسو ښه ګوره اوس دلته دا کوچنی دی ګوره صحیح ده دا 3270 دا بیا دا خو اوس ټي سي موږ ته پیدا شو که نه دا هم ټي سي د پاسني په طریقه شو دا ټي سي د وینټورا په طریقه دا ټي سي د کرپیچ په طریقه موږ په همدغه دواړو کې چې دا د لویه کچمنټ ایریا لپاره دی اوس هغه ټي سي د محاسبې دپاره نیسو د څه شي د محاسبې د لاک ټایم د محاسبې دپاره لاک ټایم معمولا د ټایم اف کنسنټریشن د 0.6 حصې برابر دی نو په 0.6 کې ضربي لاک ټایم پیدا کېږي لاک ټایم څه شی دی لاک ټایم او ټي سي خو انشاءالله پېژنې لکه موږ چې دلته اوس هغه رسم کو لانګ فلو پات هم جوړ کوم خو دا د تر ټولو اوږدې ترین د لرې ترینې فاصلې نه چې کله اوبه رسېږي آوټلیټ ته رسي دغه فاصله چې طی کوي د چې کوم وخت په بر کې نیسي هغه وخت د ټایم اف کنسنټریشن په نوم یادېږي په دې خو پوه شوې اوس هغه څه شی دی ټي ال څه شی دی ټي ال دې ته وایي لاک ټایم دې ته وایي چې ماکزیمم یا د باران هغه پیک نقطه لوړه نقطه یا د باران اعظمي وخت که موږ باران هغه کو فرض کو اندازه یې وښیي داس په ګراب باندې په دې شکل ګراب جوړوي دا د باران شروع وخت دی دا د ختم وخت دی او دا هغه اعظمي نقطه ده د اعظمي نقطې وخت باران او د اعظمي نقطې وخت د سیلاب اوس همدغه سیلاب نه یو سیلاب هم د دې باران نه سیلاب هم لاسته رسي سیلاب داسې دی چې د دې دواړو ګراپونه یو د بل داسې مطابقت په وخت نګاه نه کو چې کله باران شروع شي همزمان سیلاب هم شروع شي نه سیلاب خو وروسته شروع کېږي فرض که باران دلته شروع شوی دلته ختم شوی کېدای شي سیلاب هم په دغه ځای کې شروع شي دلته شروع شي په دې شکل او په دې شکل ختم شي اوس په دغه وخت کې چې باران اعظمي و سیلاب فرض کړئ شروع نه و یا شروع و ډېر کم و دلته ګراب داسې راغلی وي ډېر کم و که نه نو په دې وخت کې چې باران اعظمي دی
او وروسته د دې وخت کې سیلاب اعظمي شوی سیلاب د اعظمیت په وخت کې بیا باران بیخي وانه یا بیخي دلته کم و که نه نو د دې ترمنځ چې کوم تفاوت رسي د وخت دې ته لاګ ټایم یا د ځنډېدلو وخت ویایي صحیح ده فرض که اوس د ماسخوتن 10 بجې دي که نه اوس سیلاب ډېر اعظمي حالت کې دی په رود کې خو باران کېدای شي اوس کم شوی وي باران کېدای شي په غرمه کې ډېر د اعظمي حالت کې و نو د غرمې نه ته اوس پورې دغه وخت حساب کړه دې ته لاګ ټایم ویایي لاګ ټایم صحیح ده چې دا تجربه ثابته کړې چې لاګ ټایم بیا د ټایم اف کانسنټریشن 80% وخت نیسي فرض که د پغمان نه ته د کمپنۍ پله پورې یا د کابل رود پورې تخر پورې د پغمان نه ته دې ځای پورې فرض که چې ټول د اوبو د وخت هغه چې دی د اوبو د رسېدلو وخت فرض که 2 ساعته دی که نه په 2 ساعتو کې د هغو ځای فرض که اوبه دلته راسي نو لاګ ټایم به څومره وي یعنې دا معنا چې باران چې کله اعظمي حالت کې و هلته په پغمان کې او یا د ټوله ساحه کې که نه باران په اعظمي حالت کې و نو چې کله باران په اعظمي حالت کې و 220 دقیقې که نه دا ضربه هم په 0.6 کې نو د لاګ ټایم به څومره وي لاګ ټایم د 2 دقیقې دی یعنې هغه وخت چې باران اعظمي و او په اوس وخت کې چې سیل اعظمي دی د دې ترمنځ د وخت تفاوت 2 دقیقې دی په 2 دقیقو وروسته سیل اعظمي شوی نو دغه لاګ ټایم چې دی موږ چې کله لاسته راوړو دا په هیک ایچ ام اس کې بیا د لاګ ټایم نه استفاده کوي موږ پورنه هیک ایچ ام اس ته چې ولاړو په همدغه ځای کې موږ درس پای ته ورسوه موږ چې بعضې طریقې د بعضې کارونه دي چې هغه باید ترسره شي اول په جی آی اس کې چې یو د هغو نه همدغه لاګ ټایم و چې موږ پرون هغه نه کړو دلته ګوره یو لوس ضایعات و دی لپاتې د بخیر د بویایو د بسته یو درس دی د ترانسفارم چې دی لاګ ټایم اوس موږ پیدا کړو چې څو شو د دلته ورکو چې 1922 دقیقې شو صحیح ده 1922 اشاریه خیر همدا کم این نیستو صحیح ده نو لاګ ټایم پیدا شو ادامه ورکو که بس